وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال الله تبارك وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أقام الصلاة فقد أقام الدين ومن ترك الصلاة فهدم الدين. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. امو عزت مندم مشيرونو كشيرونو همزولو امو دي لوكي عزتمندو دی اللہ جل جلالہ عما نوالہ پمجھے تو سے باندی یو خصوصی فضل و کرم کو چے اللہ جل جلالہ پمجھے تو سے باندی پدی جوان کی یو زال بے آغا خوشحالی رو وستلا چے کما خوشحالی اللہ رب العزت دیدی امت تے پورا دیدی دی نبی علیہ الصلات والسلام دیدی امت تے پورا یہ خصوصی انعام و اکرام گرزول دے او بے آغا مبارک میشت کما میشت چی طولو میشتو کی طولو نا افضلا دی رحمتونو دی برکتونو نڈاک میشت آغا اللہ جل جلالو پا مجھے توسیبان دی روستلا او دی آغی آغا روجی پا مجھے توسیبان دی ولی ولی او دی آغی پا خوشلے کی نن الحمدللہ دغلوی اجتماع دغلوی دی اتفاق و اتحاد یو منظر دنن چکم پیش کیجی دا یو واضح دلیل دی دی خبری چی مجھے شیو غیر مسلموں تا یہود و نصاروں تا
کفارو تا چه الحمدلله مسلمان دی روزی اول نا دا یو ده کاغا مسلمان عربی ده کاغا جمی ده کاغا تور ده کسپین ده کاغا هر رنگ ده اغا مسلمان اغا طول یو ده دیگه دی اتفاق و اتحاد یو منظر ده اغا طول پا یو صف کی یو شن دی بلور دی یو سطح چه دغا دی مسلمانو دی اتفاق و اتحاد دغا منظر دا دی طول علاقی پسط سرنن دا کم چی مجبینو دا الحمدللہ دا دی دغی خبر دلیل لے چیارا الحمدللہ مجھا ہار یو محلی کی یو مسجد بھی دی آغی محلی روزانہ پینزو اختاغی تخالک رجمع کیجی دی آغی محلی اتفاق و اتحاد یو منظر پیش کیجی دغا سی بے او گرو ہفتے کی وہ جمعہ روشی آغا جمعہ دی ٹولو نا افضل ریز پتا آغا جمعہ کے ہم ٹول دے آغا نجدو کلو والا یو جامعہ مسجد تر ہونشی پا جامعہ مسجد کی پیوزے آغا لوی فریضہ دی موز آغا ادو کی او دی دغی خبر دلیل پیش کی چیارا روزانہ پیزا وقتا دی محلی ہی سو بی پا ہفتے کے مجھا دی نجدو دی ٹول محلو آغا یو بل خبرداری اخلو دی اغیر دی اتفاق و اتحاد منظر پیش کو دغسی یو قدام بلولو دغسی مجھا اگلو دی اختر پریز کی اگلو دی اختر پریز کی پورا دی کلی آغا ٹول اجتماع یو زیت رجامشی او دغا اجتماع دی دغی دی اتفاق و اتحاد منظر پیش کی بے یو دینا لوی قدام زہم علماء چی اگلو اللہ جل جلالو پا مجھا توسب ہوندی یو اہم رکن آغا حاج فرض کرے دے و آغا حاج کی دی دغی خبری لوی دلیل دے چی الحمدللہ ثم الحمدللہ کم زکی چی مسلمان دے کاغا عرب دے کاغا عجم دے کاغا تور دے کسپین دے کاغا حبشی دے کاغا غلام دے کاغا آقا دے و کاغا عرص دے کاغا غریب دے کاغا فقیر دے دا طول پیوزے تا یو رجا مشی او طول پیوز لباس کی یو انداز کی پاگے صرف دوی کپری یو نلان او بل طرف لے رچو پی رکڑی وی کاغا بچو دے ہم بدغ کی کاغا گدا دے ہم بدغ کی کاغا فقیر دے ہم بدغ کی کاغا عربی دے او کاغا جمی دے ہم بوم دغا یو شندی می سوال بودی دیگه جامعی با یو شندی وی پیزار بے بلکل مختصر چه اغا صرف پارٹی لوری وی بس پسار بے ٹپے نوی دی آجزے و انکسارے اغا منظر بے پیش کئی ایمو عزت مندو الحمدللہ نن ایمو یدی لوکی دی پرڑی علوی دی خوش قسمت خبر آدھا خوزب دا غویم چی دا نن خوش قسمتی او دا نن یو لوی دل تر جمع کی دل دا با دی حاغ چا دی پر دی خوش قسمت خبر بی کمو خالگو چی دا لوی فریضا دا اہم مشت دا لوی دی برکتونو دی سمراتو نڈا کا مشت پاگی کی روجی ونی ولی دی روجو سرا سرا اگی عبادتون اوکو ذکر اذکاری اوکو دی قرآن و مجید تلواتی اوکو نفلو نی کری دی نن اگی چی دی تا ایدگاہ تا رجمع شوی دی دا ایدگاہ تا دی اگی رجمع کی دل یقینن چی دی لوی دی خوش قسمتی خبر دی اگی دی پورا دا و نن با افسوس مقام اگی چاہتاوی چی اگر روح رمتو اگی تا حس قسم بیماری نوا پا معمولی بیماری باندی اگی بانی جوری کری بی اگی روجہ ونی نیولا یوت ستے اگی خروجہ ونی نیولا میش تیر شوا اگا میش دی چاہ انتظار نکی اگا ریزی تیر شوی اگا دی اللہ را رب عزت طرف نکم رحمتو و برکات رنازی دو اگا لارو اگا وقت تیر شو دی اللہ رب رد پخودے کی اس کمی رو نلو و ندی اللہ جل جلالو خود ایک سزیو تیر لو ہاں کرو جی مرنی ونی نقصان چاو کو مجھے تو سیخ پلو کو ذکر اذکار مونے کو نقصان چاو کو مجھے تو سیخ پلو کو ویلے چی دغا میشت دا یو عام میشت نوا علان کلا طول میشت دی اللہ رب العزت میشت دی رجب ہم دی اللہ میشتا شعبان ہم دی اللہ میشتا محرم ہم دی اللہ میشتا سفر و ربی اللہ والا ہم دی اللہ میشتی خلیکن رمضان مبارک چکم و مبارک میشتا ندی آغی آغا برکات سمرات نور میشتا تا نرسی تکتا مونگا مجالو تا اللہ رب العزت طولی پیدا کری دی خلیکن اللہ رب العزت پدی کے درجات گرزولی
حالان کہ انبیاء ٹول انبیاء دی خو لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے ٹول نہ لوئی دے یعنی درجہ و مقام دے ٹول نہ لوئی دے ٹول صحابہ کرام دی خو لیکن دی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ درجہ اد ٹول نبی چتا دا دغه سریز ټول ریزی دی خو لیکن دی جمعہ مبارک ریز اد ٹول نہ مبارک دا او بیا دی اختر ریز دا ډیر لوی مبارک ریز دا اللہ جل جلالہ پٹول کول کے دغه دوی ریزی امیہ تو سے دی خوشحالی و ذریعہ گرزولی دا امیہ دی پورا یو دی انعام و دی اکرام ذریعہ گرزولی دا حالانکہ روزہ دیر مبارک عمل دے دیر مبارک عمل دے و لیکن دی اللہ رب العزت طرف نہ حکم دے اے مومنینو دی اختر پریز روزہ مو نہ کیجی گرے کہ روزہ مو ولی وا اے مو دی حکم خلاف موکو حالانکہ روزہ دیر لوی عمل دے اللہ رب العزت فرمائی الصوم لی وانا اجزئ به رجا دی مو دی پورا دا ایدادی اجر بو ہم زبیر کوما او باوجود دی دینا دا ریزو کی اللہ رب رت اخبر تو تفرمائی چی تا رجا ما نیسا ایمو عزت مندو بہر کیف تیر شوا وزب داویم چی دیر دی غام سر دی دیر درد سر تیر شوا پا دی رجی کی مجھے بدا سوچ کرو بی عبادات نشم کولے من نشم کولے ترو کی نشم و دری دلے رجان نشم نی ولے ویلی واجہ صدا واجم دادا چھ موتا تکلیف تے تکلیف دے سنا دے گرمی دا گرمی ویلی یارا چھ گرمی می کیجی زروجا ٹنگا ولے نشم آغا بردوش کا ولے نشم یو معمولی وندی کی دا گرمی دو حس گرمی ندا دا دی آخرت پا بدلے کی یو ادنا نا ادنا گرمی دا دا نشو بردوش کا ولے لش سوچ کو لج آخرت طرف تا مجھے اخپل سوچ چھوڑو چی یہ دو معمولی غندے کی گرمی نشو بردوش کرو لے نو آیا دی آخرت اگا گرمی و بردوش کرو شو دا مجھے تا سوچ کرو دے چی ایرہ مجھے دی معمولی دی گرمی دی واجن ہے اس ولکو نو آیا دی آخرت دا اگا گرمی چی آگے دی پا سوچ چند بانی سخت دا دی آگے آزابو نا دیر عجیبا دی اس پی یو آزاب دی ریزی بل آزاب دی گرمی بل آزاب دی سبیا بل آزاب آیا آگا آزابو نا تا مجھے ٹنگ شو ایمو عزت مندو اور سمجھا دا غیام انسان دے کمزور دے غلطی بطن شوی بھی غلطی بطن شوی بھی پخپل غلطی ہو باندے اور سم توبہ تائیب شو اور سم پخپل غلطی ہو باندے توبہ ویسو دی اللہ رب العزت طرف نا اس پاتا نے لگی دیتا نا گرو گرے چاہے ہم یہ زونانیو وزر یا خو زندگی شتا بے ہم مفیو گورو یا خو واقشتا یا خو زونی دا کہ اس میں چی دا توبہ ویستا سبب بے عمل نشم کولے ایمو عزت مندو دی جوان گیرنٹی دی ہیچ چا سر نشتا دی جوان دی گیرنٹی دی پیغمبر سر ہم نوا نموجہ توسی سشی دی پیغمبر پا مقابلے کی ان اللہ عندو علم الساعة وینزل الغیب ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بی ای ارض تموت ایمو عزت مندو بہر کیف دغه میاشت تیره شوه الله جل جلاله مویه تاسې باندې دغه خو خوشحالۍ ریز راوسته نبی علیه الصلات والسلام فرمی کله چې رمضان المبارک ختم شي د اختر ریز راشي او ټول خلق عام مؤمنین مسلمانان عیدګاه ته راجامه شي الله جل جلاله اخپل فرشتي راجامه کی فرشتو ته ایرانو کی عام مجلس برپا ده الله رب العزت فرمی اے فرشتو تو سموتوی کم انسان چی آغا اخپل کور آغی تا کم حوال شوی آغا ادا کی کم مزدور اخپل کورو کی دی آغا مزدور بدلا صدا فرشتی و تا فرمائی اے ربا اے خالق و مالک ذاتا کم مزدور چی اخپل مزدوری پورا کی آغا مزدور دی آغا مزدوری پا بدلا کی بو آغی تا آغا ویرکویشی چی کم مزدوری آغی کلی دا آغی تا بدی آغی آغا بدلا ویرکویشی اللہ جل جلالہ فرمائی اے فرشتو تو سی گواہ اسے اللہ رب العزت آسمانوں کی جشن منوئی اللہ رب فرشتو تو فرمائی اے فرشتو تو سی گواہ اسے نن دیدی خبر ہے چھ مو اخپل مومنین کم چرا جمع شوی دی نن اغلوی عظیم ریز دا دے اخپل چکم حکم مو تکلو دی رجی آئے پورا کردے نن دے بوندی آغا دی اختر ریز رولا تو سی گواہ اسے چی پدی عیدگاہ کے ہم مو دیدے مغفرتو کو ایدے گناہونے میں آغا پنی کیوں بدل کو ایدے ننزد مغفرت ایران کو اللہ جل جلالو بذات خود دی فرشتو پا مخ کی ایران کی فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی عیدگاہ نا چی کم مومنین سی کم مسلمانوں سی پدس حال کی رون وی چی اگر طول بخشلشی وی سبحان اللہ
سمره لوی عزت مقام ده سمره لوی دی مرتبه مقام ده کوم عزت مندو یوت سوته چګوره ایموجا د عبادت ایموجا ذکر اسکار ایموجا نفلونه ایموجا د قران مجید تلاوت دا صرف او صرف د رمضان پوری خاص نشي دا صرف د روزې مېشت پوری خاص نشي بلکې چې څنګه پروژې کې عبادت کولو څنګه پروژې کې منځونه کولو څنګه پروژې کې جامع تتلو څنګه پروژې کې د قران مجید تلاوت کولو څنګه پروژې کې نفلونه کولو ان شاء الله همدغه سبه د روزې نه بعد هم کوو زګه چې موږ مسلمانان صرف د روزې نه پوره نه یو ا موږ مونږ صرف د روزې نه پوره نه ده قران او مجید تلاوت صرف د روزې نه پوره نه ده بلکې دا ا موږ د عمر سره ده کله پوره چې موږ کې سایه ده کله پوره چې موږ کې اخري او حد ده هغه پوره موږ الحمدلله موږ هم کو دي جان سره موږ به نفل هم کو موږ به ذکر اسکار کو موږ به قران او مجید تلاوت هم کو ا موږ عزت مندو ډیر دی افسوس مقام ده ډیر افسوس رسی چې رمضان المبارک کې خو الحمدلله جمعتونه ډاک وي اوس خو هغه هم نشته مخکې په رمضان کې جمعتونه ډاک وو رمضان نه هم خبره لوړه خو په هر کې د نورو په نسبت سره رمضان کې لږ کسان زیات وي چې کله رمضان المبارک ختم شي بیا جمعتونه بالکل خولی شي یقین وسطه یقین وسطه تاسو لور شئ د جومات درو دیوار نه لږ تپوس وکئ د جومات د هغې صفونو نه تپوس وکئ دی جماعت دی سپیکر اونه ته پوسو که آغا پا زبان حال سطح گوهی ویر کی چه مومنینو تشی دی رمضان المبارک نبات چی تمور شی آیا مویا سسی پارا جور شیو مویا دی اللہ کرو نیو قرآن مجید پا زبان حال سطح گرا کی اے مومنینو تشویل موانا رخ دی بس سیر دی غزی وی میشت پارا ایما ایما عزت من دا سوالکو بلکه منز خواست کر منز او به امیه توسه دیر زیوتا کمی انتهای کمی جمعتون بلکن خولی شی به سبیان موسکی دی مسیطان موسکی خوی یا دوا کسون یا دری کسون اکثر دا سی وشی جسر پا جمعت که سکوینا ایمام زانت روشی زانت منزو کی او پس لوشی سمرا لوی دی افسوس مقام دی یو جمعت جور شوه دی اللہ کور جور شوه پا دقی بنیاد باندی چو طول محلی والا دیتا روشی پا جامع باندی منز کئی ایمو عزت مند منز آغا عبادت تے چ اللہ جل جلالو پخپلا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رہوری دی معراج پا مقام بوندی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے فرمائی اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اے امام محبوبہ رب پخپلا فرمائی محبوب انبیاء تا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو مت تحفہ کی سر وڑی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے فرمائی اے رب سے سسی کمی دے چیزے تو تا تحفہ کے سرورا ما خوی اللہ اے تو پا دربار کی دی وشی کمی دے دی عاجزے کمی دے مو اخبر عاجزی تا تر اولی دا اللہ رب العزت دی نبی علیہ السلام دی دغی پا بدلا کی یو انعام ورکی اے محبوب زمد تا ہم یو انعام دیر کوما یعنی کلا چی یو ملما چی تلور شی اغای چا ملما شی ملما قربا کوشش دغوی چی دی ملما خیستا طریقی سرا دی اغی تر یغی سرا دی مل مستیاو کما اغه باندې شخرو کاو کما به چې کله سیاله ته تو فایور کم نیمو یا رب خپل پیغمبر ته تحفه کې څه شی ورکې منځ ورکې او به منځ 50 منځونه ورکې کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس کیږي انبیاء ته جنات او 50 منځونه وړي زیات دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام به رسی دی رب اغه زیارت به کوي به 40 کیجی بے رسی 30 کیجی بے 20 دوسی رسی رسی تر دی پوری چی پینزی منزل شد بے ہم انبیاء نبی علیہ السلام تا فرمائی چلو شا دی ربنا دا منزل نور ہم کام کام نبی علیہ السلام فرمائی چا امو امت چی کوم امت تی پورا مشپا و ریز ای وکڑی دا کوم امت تا دی روز اول تر اخیر پوری تر قیامت پوری اغه دی پوره دی داونو اغه دی پر ما ویني برداشت کړی دی اغه دی پر ما خوشنه شیدان شوی دی اغه دی پر امو طائف کی په رشتل شوی مو پر مبارک دی وین نډه کی شوی دی آیا اغه په 24 غنټه کې صرف 15 منزل هم نکي صرف 15 منزل هم نکي نن دی اغه 15 منزل سهاله ده او به موږ منزل دی پر اساس بونیج نه جوړو نن مثال په دار دی مون تنشم تله نن می تبی تبی دی ولی منست نشم تی پشیمی خوشی جی منست نشم تی
لجوګورو انن 1400 سال مخکې هغه زندګی ته د محمد عربي صلی الله علیه وسلم حالات ته ګورو. کله چې مرض الوفات کې نبی علیه الصلاه والسلام سخت بیمار دی، چې هغه بیماری کې نبی علیه الصلاه والسلام وفات هم شو، نبی علیه الصلاه والسلام مونځ کوي او د جامې سره کوي. دعا صحابه کرام رسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ یوں صحابی باندھ لو سچی پہ بل صحابی باندھ لو سچی محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ شی مبارک امزہ کی پسی رس گئی لگے دے مسجد نبی تزون رسی. اے معزت مندو، اے مجھے پیغمبر محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم حالات بغدی آغا سخت بیمارے پہ حالات کی کور کی من کی جامع تزون رسی تردی پر جامع نشیر کرے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائی جتنا مخکشا پیغمبر حالات خود قدیم یا تو سر پا معمولی معمولی بیماری باندی بیدی نبی علیہ السلام دی منسی حالاتو گرو دی کربلا مقام تو گرو سوریزی تجھے دی اوبنشتا ای جنگ حالات تے طول رفقا شہیدان شو ہر طرف تا غم و فکر دے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی کربلا پا غم مقام کی کلبو چی دی منز حالات شو کلبو چی دی منز واخرو لو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جان بند کو وہ بدری تو اللہ رب العزت منز بھی ہوکو زتو ستہم چی قوم دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام منصب تا دی چلو بنشتا دی تن دی دیواج نمری خوز افسوس چاہ ٹائم کی دی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخپن وینو سب آگے اداس کرے بھی کدی کربلا آگے خوری باندی باگی تیمون کرے بھی خو لیکن منز پری نشو پا آگے وینو کی پا آگے سنگین حالاتو کی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام منسے مل نہ پری دی امیتا سے پا معمولی معمولی خبر باندے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو گرو کلے چھ زخمیش کلیشو پا آغا زہر علیدا چوڑی ہوئے شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو زخمی دے بے ہوش ابو پروتو لیکن کلے بچ ہوش کے رولو دا تلقین بے کلے چھ اوٹ ساتے کلے چھ منز واخ رولو ای منز واخ کی گوری کزی بے ہوش ما پزور لپو سوی چیز منزو کمو ایما عزت مندو لنی مویت و سرس جواز دے چپ معمولی معمولی خبر باندے حالانکہ منز یو دا سی حکم دے روجام حکم دے حج ہم حکم دے زکوت ہم حکم دے ای دین پورا صرف قرآن و مجید کی حدیثوں کی تذکرہ دا ای منز دے پورا روزانہ پا جمعات کی یو عام اعلانم نا پر اسپیکر باندے بون کیجی حی علی الصلا حی علی الفلا پنځه وخته مونځ په لاسپیکر باندې کېږي او دا خبره هر یو کس کور ته وژنو ته ور راسي باوجود د دې نه وي تاسې ضمیر نه وي چې تیږي نه تاسې کې درد نه پیدا کېږي نه تاسې کې فکر نه پیدا کېږي چې یاره د جمعات نه پر لاسپیکر باندې پنځه وخته هر یو مونځ لپاره بل بانک کېږي حالانکه دا نورم د الله احکامات دي خو لیکن د مونځ لپاره سپیشل پر لاسپیکر باندې بانک کېږي تاسو کوم یو به طرف ته راشي جذبہ پیدا پیدا حکم دادا سے تیر مختصر ہوندی کے زندگی دا حس بدل لگی چاہتا مار گروسی دا پا زون بوندی ندا پا بودا بوندی ندا پا روح رمت بوندی ندا کلا چی مار گروسی بیا مخط پی لہذا یو عاجزانہ درخواست دا دا قوم چی کوششو کے کم از کم کنور حسم نکو حسم نکو خودی اللہ رب العزت دا عظیم حکم کم چی دی کلمہ طیبین بعد دی کلمہ شہادت نباد دا عظیم حکم دی موز دے دا کم از کم چہاری و مومن مسلمان دے جامع سرا مویتو سے اپل مسجدوں نے عبود کو دے اللہ رب العزت دا قرون عبود کو کوشش کو چہاری و کاس آغا دا سینہ چنن اختر ریشوا بس دے مل چھوٹی شوا دے ذکر اسکار چھوٹی شوا دے نفلوں چھوٹی شوا نا دا چھوٹی نکو کونے پوری چی جون دیو انشاءاللہ دا بکو بایام ٹیم کام دے زیر بوی خبری اتکوم ادا تو ادھر خوش کو یو عاجزانہ بحیثیت یو خادم توست دغا سوال کو چیرا آئندہ چکم تیرشو کول لے پدغی کول کی بو ایڈیرو خالگو
چا به مور مړه شوی وي، چا به پلور مړ وي، چا به ورور مړ وي، چا به ښځه مړه وي، بهر کې ډېر مړی به شوی وي. خدا نه چې موږ تاسې دغه د خوشحالۍ ریز چې دا الله رب العزت د مؤمنینو مسلمانانو دپاره د خوشحالۍ ریز ګرځولی ده، په دغه ریز باندې موږ تاسې هغه خفګان کړو، په دغه ریز باندې موږ تاسې ژړاګانې وکړو، په دغه ریز باندې موږ تاسې ځان ووایو، په دغه ریز موږ تاسې خفګان کې تېر کړو. نه، دا شرعاً دا ممنوع دي. درې ورځې پورې شریعت اجازت ورکړی، درې ورځې نه بعد پیغام نشته. لہذا په دغه کې ډېر احتیاط وکړو. او دویم یو عاجزانه درخواست درته دغه کوم، چیرې په دې نوستو خلکو کې یا دلته موجود نه وي، یو بل سره جنگ جګړې، یو بل سره نلاګي خبرې باندې، یو بل سره دښمنی، دوست ژوند دی، دوست ژوند دی. موږ تاسو خپل لسونو سره کاس راوړو، ټیک ټاک روغ رمټ اټا ټیک راوړو، دې باندې فالج ټیک وکړو، دې باندې دو چل وشو، په ګولۍ ولګېدو معمولی معمولی پانو سره لوړ شي، هر څه تن پاتې شي، هر څه پاتې شي. همدغسې دا دنیا مې موږ نه پاتې کېږي. والله العظیم څومره قبرونه مقبره ډاکه شوه، یوه کس د مځکه ځان سره وړه، د مځکه په ځای پرته ده، موږ تاسې نیکول مځکه ده او ټول ته نور موږ تاسې ته پرې شوه. همدغسې موږ تاسې به هم پرېږدو، ګورې یو کس یې ځان سره نشي وړلی، نه مال وړلی شي، نه جایداد وړلی شي، نه سونه او چاندي وړلی شي، نه ځمکې وړلی شي. برای کرم نن ډېره د خوشحالۍ ریز ده. ټول یو بل ته د زړه نه معافي غواړو. دا نه غواړو چې یاره غلطي دي کړې، دا به معافي غواړي، یا دو کشر دی دو معافي غواړي، دو یې مونه کمې درجې وړی دو معافي غواړي، دو مال کې مونه کمزوری دو معافي غواړي. نه، ټول نه بهترین انسان هغه دی چې کملدوره دی، زه به ویرسم که زه تن مشر یم، زه به تن معافي غواړم، که زه په عهدې کې تن مشر یم، زه به ویرسم، غلطي هغې کړې ده، زه به هم ویرسم. برای کرم دا به ډېر د الله رب العزت طرف نه دا امید تاسې باندې یو احسان وي، اکرام به وي، چې موږ تاسې خپل مؤمنینو مسلمانانو کې چې کوم نه لګې دي هغه ختمې وګرځو، خپلو سره مینه محبت وګرځو. ټایم تقریبا پوره شوی دی، کوم ټایم چې موږ ویر کړی و بار کیف، چې کوم ټایم موږ ویر کړی و هغه پوره شوی دی. ګرمي هم ده، خو اوس ای اختر مونځ ته لږ سوچ وکړو، چونکه د اختر د مونځ کول کې دوه ځله وي، خامخو انسان دی کمزوری دی، داسې وي چې انسان نه هیر شي. دوه رکوته واجب مونځ دی په جامع سره. موږ تاسې کله چې نیت تړو د دوه رکوتو د واجب مونځ په دې حضرت امام پسې مخ مې د کعبې شریفې لړک الله اکبر، دې کې د عام مونځونو نه یو شی زیات دی. هغه څه شی دی؟ تکبیرات. اغا شپاک تکبیرات زوائد دا واجب دی، لہذا دا دی دی منز خاصا دا دی اخترونو، لہذا دی عام منز دا اغا شپاک تکبیرات پدی که زیاد دی. اغا اول نیر کود که کل چه نیت وطرو لسونا بقایدہ وطرو سبحانک اللہم انت ولا الہ غیرو کپوری ویلو بیب دری پیری اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لسونا بلان دی سوتو پا دریم اللہ اکبر سو لسونا وطرو بیب آغا نبات تیلوات شروع کی. په دویم رکوت کې کله چې سورې فاتحه ویلی شي، هغه نه بعد سورات ویلی شي، هغه نه بعد به درې تکبیرات زوائد کیږي. او هغه تکبیراتو کې به هم لسونه موږ تاسې زوړن ستو لاندې به ستو، په څلورم تکبیر سره بیا موږ تاسې رکو ته سو. نه، دغه مونځ دی دا د اختر مونځ دی، په دې کې ډېر احتیاط وکړو. او دغه په کور کې وزال دوه ځله وي نو انسان نه هیریږي، نه دا ډېر په اطمینان سره، ډېر تقوا او پرهیزګارۍ سره، نه ته که ټول رجامې یو د الله رب العزت نه وغواړو. په دې ځای کې موږ تاسې د دغې دوو خبرو خوست کر خیال وساتو. او بیا خوست کر زه بیا یو ځل یم چې کوم د منځونو سلسله ده دا جاري وساتې، دا منځونه کم از کم ما پرېږدي، ځکه د جوماتونو هغه حال یقینا چې تاسې د زړه په اخلاص سره هسې د روژې نه بعد دغه جوماتونو ته ویر شي او هغه جوماتونو ته دیوار ته وګوري، یقینا چې هغه زبانی حال سره هغه ژړوګونې کوي، فریاد کوي چې څه شو هغه خالق. لہذا د دې ډېر خیال وسطې ټایم پورا دی، صفونه برابر کړي. ریانه راشه، دلته کی وته راکنه
ترسو سفونه بروبریجی په ویلوړه ویلوړه باندې ترسو دعا کې د الله رب العزت نه اخبل دی مغفرت اخبل دی الله رب العزت دی رحمت کامله عاجله دعا کې ترسو سفونه د کوم کسان دی عابم رسی ترسو سفونه بروبریجی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين إله العالمين يا الله تونا سولكو يا الله هم يطول قنهنا موفكي هم يظاهري باطني قصدا عمدا خطا نسيانا سرا جارا طول قنهنا موفكي يا الله هم يطول تعفو در بزروكي إله العالمين يا الله ديك سپنجري دي ديك معصومين بچي دي يا الله تو تحرر وسيد غنا يا الله دي غير پرساتت سرا اتونا سولكو إله العالمين يا الله هم يطول قنهنا موفكي يا الله هم يطول بخشش إلان دي فرشتو بمخكوكي إله العالمين يا الله هم يطول تعفو فضل بزرگی یا اللہ سمرا بیماران دینی کامل دی پر شفا کامل آجینا مستمیرا دائما و تنصیب اوگر زیب سمرا مشیران کشیران و فرشوی دی یا اللہ تو دا جنت الفردوس کالا مقام نصیب اوگر زیب الہ العالمین اچا جنگ جگاری دی بدی دی کرونو کے مشکلات یا طول مشکلات حل کے الہ العالمین جنگ جگاری خاتم اوگر زیب اتفاق و اتحاد منصیب اوگر زیب الہ العالمین دا نن مجسنگ پہ اتفاق و اتحاد سرج مشیور الہ العالمین تر قیامت پر مدغا اتفاق کو اتحاد نصیب ہو گرزے پپن میں اس کو مینا محبت پیدا کی الہ العالمین ٹول یو موچے ہو گرزے الہ العالمین دی رحمت کاملہ آجلا بقدر زورت بقدر حاجت تبارونو کی الہ العالمین یا اللہ دی مویا گلہ بھی دی واجنا کتو دو بارون کلر کلے دے الہ العالمین یا مویا آمال تما گوری یا مویا کردار تما گوری الہ العالمین اخبر رحم و کرم تو کی یا اللہ دی بقدر زورت بقدر حاجت تبارونو کی الہ العالمین یا اللہ چاچا اولاد نشتا نیک صالح اولاد ورکے چاچا اولاد نشتا نیکون صالحین اوگرزے یا اللہ چا بان دی قرضی دی قرضی خاتم اوگرزے چا سا پریشنان دی پریشنان خاتم اوگرزے الہ العالمین تو نسول کو اے مویا نارینا و زنانا طولی کمی ہو بکے الہ العالمین نارینا و زنانا طولی کمی ہو بکے طول امت تا ہدایت نصیب اوگرزے یا اللہ دو خوستان ملک ملک پاکستان یا اللہ دو محفوظ و محفوظ اوگرزے یا اللہ دی کہ امن و امان رولی یا اللہ منی ختم کی دہائی ختم ہو گرزے یا اللہ دین شریعت نفاذ قائم و دائم ہو گرزے اللهم انا نسالك من غير ما سالك منه نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين سفونه برباردي ذرا سے شب ٹائم پورا ہے ٹائم پورا ہے شب دیو کاستے بس الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وجاءوا على قميصه بدم كذب
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Thank you.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاع الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فترهم بابهم ملائكة فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاء أي وفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يحجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله وأما أحكامه من صدقة الفطر والصلاة والخطبة قد كتبنا في الخطبة التي قبله نعم بقيت المسألتان فنذكرهما الآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر الثانية قال النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة يكبر التكبير في خطبة العيدين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الحمد لله الذي ليس قبله شيء وليس بعده شيء وليس فوقه شيء وليس دونه شيء وليس كمثله شيء وهو السميع البصير وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل أبي بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى صاحب الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى ناشر العلم والهدى أسد الله الغالب علي بن أبي طالب رضي الله تعالى وعلى كل صحابة رضوان الله تعالى
العالمين أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابك النجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يأمر بالعدل واليسار وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. إما طرفنا كل مشيرون كشيرون أختر مبارك. زما کلے صلی خان صاحب نہ تو ٹھولو مسفر تھا ڈیڑھ ڈیڑھ ہفتہ رمبر کی ٹھولو مبارک سچ ہر زکے خوشحال ہو سے بابا جی مبارک مشو مبارک امید خان مبارک مسفر تر ڈیڑھ ڈیڑھ ہفتہ رمبر کی یہ زما کلے صلی خانہ سڑنا چہر زکے خوشحال ہو سے او دو ویڈیو خپل ملګرو سره شیر کې سمندر د خانې چې مبارک شه ډېر ډېر مهرباني ده تاسو مبارک شه عثمان علی شاه وي تاسو ته مبارک شه تاسو دی مبارک شه ډېر ظہیر الدین وی ٹھولو تو ڈیڑھ ڈیڑھ عمر کی خوشحال ہو سی ظہیر الدین بس عمر اکشا چھو گڑا سے ہو گئے خوش ہیں خیر دی بیٹھے تو عمر اکشا بیک لینا شکا سو سو تو ہم ڈیڑھ ڈیڑھ مبارک شاہ دیر امیر بانی نزد گلتا دا صلی خانہ دا نوخار شرات صلی خانہ تا سو ٹھولو تا ڈیر ڈیر اختار امبر اکی خان امجد رو پان ٹھولو تا سپیش تا سو دیو ہم امبر اکشی دلاور خان کال خال خونشو کو لیزا کچھ دیتا بینیٹ ہم سلو کی گی نو میر بنی ہو کے چکل آری بنی ہو کے خیر دیو رو امبر اکشا خان امبر اکشا اختر مبارک شاہ خطہ کی مبارک اللہ پاک مجھے ٹھولی روزی بدتن قبول کیا امین سر استا سو دا اختر دی مبارک شاہ
Hola, acá, Salmana. Si suelta en Samar que le sale Hanan, nos da vuelta y de verdad me pone nos da vuelta. خدای دمال شه تو اون براک شروع را واجه ده تو اون براک شروع را خلق بس اون براک اون براک اون ده ویدیو که ما برای اون براک رو لیه خیر دی خدای دمال شه تو اون براک خیر دی حالا گه بشت بکو تیلی دو ویدیو اخبال ملگر سر شیر گه خدای دمال شه تو اون براک Ali, تو تو لو مبارک شید تو مبارک علی تو مبارک دا ویڈیو خپل ائیڈیا کې شیر کې مهرباني وکړئ خپل ملګرو سره ای زما کله کوټی کلا نه ایس صالحانه سر نه دوستو نه دا خپل مبارک شه مبارک شه زما کله صالحانه ایس نه تاسو ټول ډیر ډیر مبارکي چې هر ځکه خوشاله او خیر دی ورور تاسو مبارک شه مبارک شه مبارک شه دادا ریحانا ساما ادھر دادا دادا ترالی السلام علیکم تو سے مو ویڈیو ما شیئر کر شباس سنی آغا سونی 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 السلام علیکم دادا تو عمر اکشا دیو ما چلے خیر علی سے بات بس پانچ منٹ ادھر زمائے کلے صالحانہ سیڈنا یو کوم دے بالکل یو کوم دے خیر دی تو مبارک شاہ مبارک مجھے پتا بھی کا سوے روشا لا اس پہ کا زور دی وی روشا روشا کا زور دی وی او زه د ویډیو بندوم صالحانہ مشیرون تا او کشیرون تا وعلیکم السلام ډیر ډیر مهرباني حیات پټک نو ڈسکرپشن نو ڈسکرپشن بالکل مجھے ٹول یو خیال لگی دو مجیب دے ارے کہ ٹول تا پجامہ بنے وڑی کے سادر عمر کے او اللہ دے مولا لش دی بسر مٹر مندی کڑی پوش وی بالکل صحیح ہے منم کمزوری دی پوش فلا دے جڑ کڑی خدے مشتا دو پڈیر سب نے قبول منظور کی آمین آمین ٹول تا چکم دے زلبیا دی اختر ڈیر ڈرا مبارکی او خپل چکم دے مولا سے بم بیان کر زم دے کم پوش وی چ دو چکم لاسی مجا گرا کڑی دے کہ دوم فرین دو صحیح ہے مولا تر ماتا تر خبر مار کے پردو انشاءاللہ مجیب تعلقہ عثمان علی شاہی جی مجیب تا سلام کوا جزاک اللہ علیکم فلون دے خیر فلون تو مبارک خیر دی فلون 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 وہی خدایا تو تو پوتی بس اس دو ویڈیو بندو ما تو سی تو لخول مو عبداللہ عیدی روشتر مو عبداللہ عیدی زما کلے سلی خانہ تا عیدی ویرکا گرا شروع نا نا سا اشتا خیلتا عیدی نشتر زما کلے سلی خانہ تراکا گنا عیدی نرشت پورتا بشمو دو دو بادا دو عیدی رو نکل خا ادھر اسو کی ایک منٹ ادھر بس تو سے چونڈتا دو سلمونا او جار زگی خپل خیل ساتے او ٹولو ٹولو ڈیر اختار مبارک والسلام